சிவகராமன் திருச்சி விதிச்சு இந்த டூடே புரியனும் டூடே அகஸ்திரமும் குழலிதான் சாமன் நிஷ்டா அவுசமாத்த ஷிஜின கேதி سوک مثال در نظما د بے وسے واڑی تور توایا د گنڈل استن پسوال واڑی پتورش پا د کوروتی بد نصیب اجس پردی کلی کی دیدن د کلی وال واڑی السلام علیکم منوال زمران غزل نوامی نیوز استاس خدمت کی پمردان کی حاضر شوی ما د عمر کے فریاد در رسو ما پداس وقت کی بجلی نشته دی د موبایل پٹار چونو باندې ویڈیو جوړو د دې د دکان د کور کې د یوې المارې دغه دکان تاسو ته ښایم او د دې سره کینمه چې د دې دغه جړه فریاد ضرور رسوم بچی لري خاونې وفات شوی دی څه ستونزې لري دا به دې سره دا ټولې خبرې اترې کوم السلام علیکم وعلیکم السلام مورکه څه ستونزې څه مشکلات دي ستاسو خاون نشته دی نه زما خاون نه کاله وشو چې مړ دی او زما زامن نشته او زما تشې جینکې دي او په مونږ ډېره سخته او تکلیف زوی تیر شوی دی ځکه مې تاسو ته بار بار رنګونه وکړو زه په کټ پرېوت وم دوه کاله مې په کټ تیر کړي دي زما بچی در په در ګرځېدلي دي زما مدد چا هم نه رې کړې دا صبح راباندې راغلی دی چې مونږ نه روټۍ خوړلې نه مو چې څکلې ده زما بچی در په در ګرځېدلي خو نه چا ډوډۍ ورکړې ده نه چا چای ورکړې دي دې ټایم کې په ما ډېر تکلیف دی په ما دې ټایم کې 1000 روپۍ قرض دی کریم را باندې جمع ده داسې وخت را باندې تېر شوی دی چې مونږ د ډوډۍ بورې نه هم ډوډۍ اغستره مونږ خوړلې ده داسې وخت را باندې تېر شوی دی چې مونږ روجي په ناره نیولې دي بچی دا زما ټولو مسافرو ته سوال دی چې بچو الله و خساته الله و مه خرابوه خو د الله د رضا د دې مسافرې مور مدد وکړي ځکه زما هېڅ سرب نشته بغیر د الله نه استاسو نه چې کور مو خپل دی که نه د کرایې دی نه دا کرایې دی بچیه 1500 روپۍ میاش ورکو مونږ هېڅ سرب نشته بس کور کې د کسیزونو میزونه خرڅوم کله یو ته سوال کوو کله بل ته غټ اختر تیر شو زما بچی دوره خپه شوي یمې خلک هر څه کوي زمونږ په لړ غټ غټ ارمانونه دي دو درې کور رالېږلې نور چا هم نه ده رالېږلې مونږ له غوښه دکان چلیږي ستاسو کور دکان نه دوره نه چلیږي خو بس نه نه د شپېتو روپو سودا قرضه شوې هغه ډبې روډ ماته څه وخت راغلی چې په تاسو باندې ناری تیرې شوې ډېرې زیاتې نه کاله کې مونږ ډېر تکلیف تیر کړی ډېر زیات هر چا ته مونږ مینه زاري کړې ده خو چې چا به راله سوال قبلو نو په غلطه به قبلو او غلط مونږ نه یو بچیه بس خپل مونځ او دس خپل تاجود مونځ او الله ته په زاره وچې الله ته زموږ شرم پړ دی د نومې مسلمان سره وساته ځکه چې مونږ داسې وخت نه و تیر کړی زما بچی ته یو ته بل ته وګورو چې چاخې جامې چولي وم زما بچی خپه شي که چاخه 5000 په خپو کړي وم زما بچی خپه څو بچی مونی زما څلور بچی دي لوریانې دي زامن مې نشته نارینه اولاد مو نشته دي نه زما نارینه نشته خاون مې مړ دی نور مې هیڅ سرم نشته د دې ویډیو په وساتت سره دا مې نیوز په وساتت سره چې چا نارینه ولاد نه یغي ته خدای پاک نیک صالح او دیندار نارینه ولاد ورکی د دې مورکه چې کمکور کې دکان دی هغه کې نه صرف 70 روپے خرڅ شوی دی که زما کیمرامین تاسو ته دا فوکس کړی شي دا به زه تاسو ته هم ښایم دا د بي دي جی تاسو کته شي په دې کې صرف 70 روپے سیل شوی دی په دې 70 روپو پکې آتا نه دونه روپۍ او دوه روپۍ هم شته دی خو میکسیموم 70 روپۍ سیل شوی دی په دې 70 روپو کې به دا چینی اخلي غوړي به اخلي د کور کرایه ورکړي د بچو ضرورتونه پوره کړي پغلې لوڼې دي کور کې هغې به سبا ودونه مي قبل فرض قرض ختم کړي قرض هم در باندې دی مورکې 10000 روپۍ جمع شوی ده 10000 روپۍ را باندې نورې قرض دي د کور کرایه څومره ده
پینزه زره ده دو میاشتو جمع شوه در آبانده زمونگه ایسا سرم نیشته چه تا پریادو کو بدیخ پلو مسابر و بچه و تا پریاد کو نوانگیم زمون پریاد نهوری زه خودا که ام چه بچه والله مغار ساخته نو ساته جمع ده سوکو جستا بچی نیشته ام ولی نه که پا بار ملتی و که پا دی ملکی دی در طول زمان زامن دی خدای ده خاد و باد لری الله ری زمون پشان چرم نبی وسا کهی خدای ده سوکم نبی وسا کهی الله دی هر بندل در خوشحاله ورگی سر زمون داسې ډېر غیرتي رونه شته دی خویندې شته چې هغوی به تاسو سره ودرېږي دا مردان د نوابانو ډک دی او که نینو داسې څوک غیرتي مسافر رونه شته دی حالانکه هغوی خپله په مشکلاتو سره دي هغوی ته خپله چې کوم دی ډېر زیات مشکلات دي په دې عربستان دوبۍ سعودي عرب متحده عرب امارات قطر انګلینډ کې دلته ژوند تېرول ډېر ګران کار دی زه خپله یو مسافر پاتې شوی یم خو بیا هم که هغوی د خپلو بچو نوړی راوشو کوي او تاسو سره یې شریک دوی ما ته لږې لږې پیسې رولېږلې لږې لږې د دوی په دواګانو ځان له یو دوه مرلې ځمکه م اغستی شم د بچو سره کېناستی شم کو دوی زما مدد وکړو او نور څه نه وایم که ما مدد یې هم نه کړو نو دا زما بچی دی خدای دې ولله ټول عمر ورکړي والله رې چر یې نه خفه کوي خدای تعالی دې تود بادم پې نه لګوي که چا پړه څه ارمانی بس زما دې مسافرو بچو ارمانونه دې الله پوره کړي دکه چې مونږ خفه کېږو بچو د ځان خیال ساتي ځکه چې مسافري ډېره ګرانه ده مونږ ته پته ده ځکه چې مونږ ډېر تکلیف کیو ډېر سخت کیو نور څه نه وایم بس دې مهرباني چې چا میندې جمدې دي هغې خپلې مور ته وګورئ چې چا مور جمدې نه ده نو هغه دا خپله مور وګڼې او دوی سره ودرېږي او مونږ یقین وکړو چې داسې میندو د خپو خور یې نه یو ډېر زیات تکلیف راشي دا ما که مانه مردان ثوابی چار صدی نه یقینو کې چې مختلف ځایونه کالونه راځي چې یاره زموږ د آواز اوچت کې خو مونږ تور سر یو بې پردې کوی مو ما مونږ سره هم د دې نه علاوه څه چاره نه چې ګینې دا مونږ په کیمره باندې راولو دې دپاره بخښنه غواړو کوشش کوو خپلې هلې ځلې کوو که څوک هم دوی سره ودرېدل نو ستاسو به یو جهان مننه وکړو د دین او د دنیا ګټه ده یا دغه دوکان کې ورسره ملاتړ شي که نه چېرته څوک دی له دوه مرلیزې ورکولی شي په سکرین باندې تاسو سره برخکاري اوس مو غواړم ستاسو اجازت په لوی الله مسپارم کور مو ودان د الله په امان